السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ہو گران پختنو د نی ویڈیو سرزتا سره مخاطب د یو فلم ریزلٹ زمنګ نفات ډیر کتون کو دا غفا ولا غختنه کی چیر غ فلم ناکام شو یا هټ شو یا سوجه دا اج دا غ فلم د ناکامۍ ذریعہ وګرځیدا ازوت ناکام هم نشم ویل ور چې مونږ په کوم ورځو کې تلی او دوه ورځې دا غی خیګر مې روانه غالبا او د اختر اتنه نه هم ورځ لسم ورځ نو هم ګرم روانه د نیم سو درې سو درې نیم سو کسان دغه فلم ته ناسو لاست کې چکم فلم او بندیوان چې په ناس سینما لګیدل د شاهد عثمان په ډایرکشن کې دغه فلم شوه نو ویډیو کې در سره شریکوم چې دغه ناکام ولې شو او یا د دغه د پلاپ کېدو یعنی هټ شو یا هټ نه شو نو مکمل ډیټیل در سره په دې ویډیو کې شریکوم ویډیو لازمی دا فورو وګورئ چینل چانه سبسکرایب کړي چینل سبسکرایب کړي او د ګنټې نشان ور سره وایي چې دا سینې ویډیو تاسو ته وخت په وخت ملاويږي خرازو مزید خپل ټاپک مخ وړاندې وزو د هر ویډیو په د هر پروډکشن یا د هر فلم په حواله موږ د کتونکو سره خبره اترې کړي خبرې مور سره شریک کړي دي نو په دغه کې پاتې او بندیوان فلم چې شاهد عثمان په ډایرکشن کې دغه فلم چې ډیر زیات د غټ کاست سره ډیر زیات های بجټ فلم او دغه وش غالبا 80-75 لاکھ روپو پورې دغه فلم او داسې اندازه وایي چې دغه شوی د ناکامۍ وجه پلاپ کې پلاپ زه دغه ته نه وایم ولې چې د اختر دغه 15 ورځې دغه فلم ډیر زیات خص هټ کې سور کې روانو خو چونکې بیا هم ډیر کتونکي وایي چې یاره دغه ناکام شو نو ناکام یا هټ یا سوپر هټ یا بلاک بسٹر سو دغه څلور فلمونه په اختر کې ولګېد چې خو آلریډي مکمل تاسو ته ریزلټ درغی چې داغه ناکام مکمل شو پیښور زما دغه مکمل تور باندې پلاپ شو چرته خانه چرته پخیره مکمل تور باندې سوپر ډوپر هټ شو بل پسې یار دشمن هغه هم سیم هټ شو یعنی سوپر هټ شو ورسره بندیوان دا هم هټ ناکام داسې خاص نه ده خو صرف مین وجه دار چې د ناس سینما لوکیشن ډیرو کتونکو ته د دغه زګي انفارمیشن نشته زید چې دغه ناس سینما چې کوم لوکیشن دی دا هغې ډیر زیات کتونکو ته څه معلومات هم نو ډیر کتونکي موږ ته وایي نو دا زه لولم ما ویډیو کلي انشاءالله هغه ولی ورځ نیمه کې اپلوډ کړمه او نور چې دغه حواله سه اپډیټس هغه در سره شریکوم نو بندیوان فلم منګه چې په کومه ورځو کې دغه سینما ته لاړو نو د اختر لسم ورځ وه بیا هم دوه درې سوه کسان فلم ته ناست وو نو دا بیا څنګه ناکام کېدای شي خو ډېرو کتونکو ته پته نه وه بله خبرداره چې دغه دوه سی فلمونه چې په کومه سینماګانو لګېدلي یعنې په خیبر بازار کې چې مین دغه هر یو سړي ته د دغه معلومات شته کو تر عشقې والا ته وي نو هم به تا دغه ډایرکټ دغه سینما ته کوزی او دغه فلمونو ته به تا رسولی چې دغه درې سینماګانې په یو ځای دي آینه صابرینه او ارشد ناس سینما یو خو دا وجه ده چې ډېر وخت په هغه کې د پښتو نوی فلم نه و لګېدلی اوس غالبا دا درې څلور میاشتې وشوې چې د دغې پلانیسته بیرته شوي نور کله به بیر پښتو فلم لګېدو خو اوس پرې نه لګي نو یو خو ناکامي دغه ده چې ډېر وخت په دغې باندې فلم نه دی لګېدلی بله ناکامی دار چې ډیرو خلکو ته چې کوم عوام نه فلم ګوري فلم بیندي هغو ته دغه زګي د لوکیشن انفارمیشن نشته نور کو دغه سینما تاسو سکرین وینئ یعنی 3D سینما ده دا هغې سکرین تاسو وینئ د هغو د کورسو سیستم تاسو وینئ تاسو به حق اریان شي ډیر زیات یو بهترین دغه خو بیا هم بندیوان ناکام شو دغه یو څو خبرې وې د بندیوان په حواله چې ستاسو سره ما شریک کړې سما دراکو اجازه تلوي الله په امان